حیات‌آباد سری دغه د ریلوی کورونه دي. راشه چې دي اکچول حالات تاسو خپل ته وګوره. په دې کې کورونه کې سپی پاتې کیږي انسانان نه، سپی پکې پاتې کیږي. دا وګوره انسانانو ته نه ورکي، دا هغه خلک دي چې په سپو زړه کیږي. دلته دا ریلوی کورونه دي. دا حیات آباد فیس 3 سره د ریلوی 3 کوارټر دی. او په دې حالت پراتی دا وګوره، دغه انسان هم نشته، ټول پوره تباہ برباد شو. دروازې او سپی پکې پریدي، انسانان په دې کورونو کې نه پریږدي. دا ویډیو دې د پاره کوچ وګوره. دا طریقې انصاف انصاف دی، غریبانه خلک ته وباسي او سپی پکې پریدي. سپری هیڅ لپاره دا پاتې دي. والسلام.